هنګری چې لکلونو رئیسی په هیواد کې خلکو د یو دودیز کسب په توګه فعال ساتلې پکې لسګونو کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. په خوست کې د هنګری یو شمیر کاروباریان که څه هم له خپل کاروبار خوښ دي خو غوښتنه کوي چې د کاروبار او کسب د لا ښه والي لپاره د حکومت ورته د مناسب کارځای تر څنګ د مارکیټ په پیدا کېدو کې هم لازم پام وکړي. حکومت نن دا غوښتنه کوي چې لږ تر دود وي د اقلیمي کاروبار ښه کړی شي. بل هم د حکومت نه ډېره نیوته په حکومت ته دا دي چې ماشیندرۍ شوې کټرې ګسکټرې لکه ټول سامان حالات چې دی هغه ټول د بجلۍ سره تعلقات لري. بجلۍ نه موږ ډېر هغه یو کمزوري یو. حکومت مثال د خلکو سره همکاري وکړي، کاروباریانو خلکو سره همکاري وکړي، کوم مثال غوی آوی ته اسنتی آوی ته برابرۍ کړي، د دې سره په انشاءالله کاروبار نرم ښه شي. مثال ګمراکات لږ کم شي، مصرفونه لږ څه وي ګڼه کم شي، د سبا هر شي ارزون شي. په ورته مهال ځایي چارواکي وایي حکومت هڅه کوي د ټولو صنعتکارانو د کاروبار د لا بهبود او پرمختګ په موخه داسې طرحې عملي کړي چې نه د حکومت او نه هم پکې کاروباریانو ته صدمه ورسیږي. د دوی په خبره په دې برخه کې د ټولو صنعتکارانو لپاره د مناسبو ځایونو او نورو اسانتیاوو رامنځته کولو په تړاو مسؤولان د منظم پلان پر جوړولو کار کوي. هغوی چې څه اقدامات کوي د بورډ د مشورې نه وروسته یې کوي، په داسې صورت کې یې کوي چې نه کسبکارانو ته مشکل وي او نه عمارت ته مشکلات وي. افغانستان چې پکې ګڼ خلک د بیلابیلو دودیزو کسبونو له لارې خپل ورځنی ژوند پر مخ وړي، د هنګرۍ دا کسب هم چې پکې بوخ کسان د سختو ګزارونو او سرو سکروټو پر مټ بیلابیل اوسپنیز توکي جوړوي اوږده مخینه لري چې لا هم د ډیرو لومړنیو وسایلو او پکې د بوختو کسانو په سختې خوارۍ مخکې وړل کیږي.